وروستۍ باید چې د الله پر ذات باندې داسې ایمان، داسې یقین، داسې کلکه او پخه عقیده مې لکه څنګه چې د بچیانو پر خپل پلار باندې یا د بچیانو پر خپله مور باندې ټینګ یقین وي. هغه څنګه؟ په واقعه کتابو کې واقعه راځي و یو کوچنی روان ولو پلار در لاس نیولی و بازار له روان. د هغه بعد نور هلکانو پوښتنه ځینې وکړل ته چیرې ځې؟ ویل زه د بابا سره ځم په بازار کې خوږې اخلم، ګوټونه اخلم، کالي اخلم. هغه ویل نو تاسو پیسې کمه دي؟ ویل که پیسې نشته راسره بابا خو راسره دی، بابا یې ماته راخي. نو زموږ هم دا رقم کلکه عقیده سي ټینګ یقین مې سي د الله پر ذات باندې چې الله موږ ته هر څه راکوي. لکه څنګه چې د کوچني پر خپل پلار باندې یقین یا عقیده یې چې دا زما پلار ما بازار له بیایي ماته خوږې هم راخي و ماته چې ګوټونه ځې وغواړم ګوټونه هم راخي. دا رقم زموږ ستۍ ایمان او یقین د الله پر ذات دا رقم مضبوطه سي لکه څنګه چې د کوچني یقین پر پلار باندې مضبوطه وي چې پلار ماته هر شی راخي، پر مور باندې مضبوطه وي د کوچني ده چې دا مور ماته خوږې راکوي، هر شی راکوي. دا رقم که چیرې موږ ته خپل یقین خپل عقیده د الله پر ذات دا رقم مضبوطه کړو، د الله په خزانو کې د یوه شي کمی نشته، الله په هر څه موږ ته راکوي.